السلام علیکم گرانو کتن کو ز نازی اقبال یم بلکہ نازی اقبال نہ ہاغ مور یم چی دکم مور سارا زیادہ شوے دے او ظلم شوے دے زما طبیعتو سم دیر زیاد خراب دے زما بی پی ڈاؤن کی گی زبیا پخپل ہوش کے نئے ما پخپل استر کو ہر سلی دلی دی ہر سمی قتلی دی کتن کو دہاغ مور نہ تپوس کئی ماں نہ تو پوچھ سکے چھ ماں پزلس سے تیرے گی ہر مور دا خپل بچی ڈیر حفاظت کئی ہر مور دا غواڑی چھ زما بچے دے دیندار لویشی او قرآن سبق دے ہوئی پنزا وقت منز دیو کہ ٹھیک دا زا فنکار ہم زو دا فن کوم خوز پنزا وقت منز الحمدللہ پخپلم کوم پخپل بچو ہم کوم پخپل بچو میں دا قرآن پاک ختمون ہم کڑی دی حفاظ تمیم کے نوالی دی دا مور چس حق دے آغاز آدھا کوم زبا اللہ لجواب برکوم دا تا پوز با زمان اللہ کئی زمان دا بچو دا تربیت مینا والو تا سما سر ادری گئی پا دی خبر کے او دا خبر رشتی دا دا سو رزی زمان طبیعت دیر زیاد خرابو ولی چے ما دا حادثہ نشو برداشت کولی زما بچی زما صرف دو لونہ دی او دا زما نا دا ہر پختون لونہ دی دا ہر مسلمان لونہ دی ز پیسیت دا نازی اقبال نا پیسیت دیوی مور زتا ستا دا خبر کوم چے زخو نا برداشت کوم دا ظلم زما نم دی خراب شی زما شہرت دی ختم شی زن غوارم چے زما دا بچو سر دا ظلم شو دا دی ددی سزا زغواڑم چې دا دی الک ته میلو شي سکه زما رور نه چې زما پلار مې زما زوی مې کنه ما به بغیر سزا نه پرې خودو زغواڑم چې د حکومت په سر یاد ته سزا میلو شي میډیا ز ډیره شکریا دا کوم ټول ماته زما خاون ته ټلیفونونه کوي خاص کر سوشل میډیا باندې دا خبر چلیږي او ټول هم دا خبره کوي چې دا ډیر ظلم شوی دی ډیر زیاتې شوی دی دا واجب القتل دی کم ورس چې ما په خپل سترګو دا لک ولیدو زما سکه دا بای بابا را وړې ورور نو زه هغه خبر زه تاسو ته ویل نه غواړم زما په خوله نه راځي چې زه هغه خبرې تاسو ته وکړم چې ما خپل سکه ورور په کم حالات د خپلې وړې اتو کالو لور سره لیدلی دی سکه ورور زما دا بای بابا را وړې ورور صرف تاسو ته دا ویم چې زما سکه مور زما بئی زما په خوله یقین نه کوي زه خپلې مور له کور ته لاړم چې امی زه ته په قرآن پاک باندې لاس اکدم ما په خپلو سترګو دا خپل رور ولیدو زما مور اوس هم یقین نه کوي ا ما ته وایي چې زما وینه ګندن نه شي کېدی ته دروغ وایې زما د ماشومانو میډیکل ټیسټونه شوي دي حکومت چې څه پراسس دی هغوی لګیا دي هغه کوي هغه پازیټیو راغلی دی زما د دواړو ماشومانو د حکومت چې څه پراسس دی هغه کوي لګیا دي او ګرانو کتونکو چې څوک د الله بنده ځان ګڼي څوک د محمد صلی الله علیه وآلہ وسلم امت ځان ګڼي هغوی دي دپاره د الله او دپاره د حق آواز اوچت کی ما سره دی ودرېږي په دې خبره کې زه نه د خپل نوم پروا کوم نه د شهرت زه د خپل وړو لوڼو انصاف غواړم چې زما وړو ماشومانو ته انصاف میلاو شي چې سبا زما لوڼه غټې شي چې داسې ونه وایي چې مور یې تا موږ دپاره د انصاف آواز نه وکړی داسې مور به تاسو نه یې کتلې چې د یوې لور په قسم په قرآن یقین نه کوي او د هغه زوی په سر ولاړه ده چې هغې د هغې صرف د دو پیسو لالچ دپاره چې دا زوی به زما ماله پیسې ګټي زه اوس پورې خپلې مور له پیسې هر یو سیز ورکوم خو زما مور نه مني په نن سبا وخت کې چې په رور او په پلار باندې اعتبار ونه کې نو په چا باندې به کې زه دا وایم چې دا د قیامت نشانیانې دي قیامت دی دا زه دا خبره نه شم برداشت کولی تاسو ته زما دا اپیل دی چې ټول ما سره ودرېږئ په دې خبره او زه صرف دې خبرې ته اشاره کوم زما مور وایي چې ډی این اے ټیسټ نو زه د خپلې مور دا ارمان هم پوره کوم د بچپن نه والا اوسه پورې ما د خپل مور پلار هر خواهش پوره کړی دی هر سخت هر تکلیف ما تیر کړی دی خو دا تکلیف زه نه شم برداشت کولی او نه یې پټولی شم
کتن کو صرف دے ٹیسٹ پا مونگا ایسار ہیو چی دا ٹیسٹ راشی نو زبا پریس کانفرنس بام کوما او زبا ستاسو مخا مخرازم بیا با انصاف برا لاکی او لاندے با تاسو بس نور زہیس نوے.